شروع کوم د الله د لوی نوم نه چې بخونکی او مهربان دی. د روایتو تر مخه د حمزه بابا یو شعر هم د نننۍ ورځې حوالې سره. یوویشتمه پروري ده، د عالمي نړیواله ژبو ورځ ده، د نړیوالو ژبو ورځ ده، یوویشتمه پروري. فیصل فاران صاحب راسره په دې خپرونه کې شریک دی. نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، نور ژبې زده کول که لوی کمال دی، خپل ژبه هیرول بې کمالي ده. یو ډیر ښه مقرر، یو ډیر ښه لیکونکی، یو ډیر ښه ادیب په پښتو ادب په پښتنو باندې مهین فیصل فاران صاحب د خیبر آواز په ټی وی تاسو ګورئ، د خیبر ستوري خپرونه کې هغې ته هرکلی وایه. ډیره مننه خاکي صاحب، ډیره مهرباني. او هم دغه شعر په حواله چې نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، خپل ژبه هیرول بې کمالي ده، یوویشتمه پروري ده. مونږ په امن چوک کې خپل د خیالاتو اظهار وکړو، هلته مونږ راغونډ شو. فاران صاحب له مې دعوت ورکړو، هغې ډیره مننه کوم چې رالل او زمونږ د خپرونې ښکلا یو په دوه کړه. فاران صاحب، څه به ویل غواړئ د نننۍ ورځې حوالې سره؟ ډیره مننه. اصل کې بنیادی مسله دا ده چې ژبه چې کومه ده، هره ژبه د نړۍ هره ژبه دا داسې ده لکه یو فطري سیس چې لکه هر ماشوم چې پیدا شي نو هغه د هغه چې کومه مورنۍ ژبه یې کې خبرې کوي، لکه دا داسې څنګه د مرغۍ بچی چې لوی شي نو هغه له څوک د الوت چل نه ښیي، هغه خپله الوزي. اوبه چې کمی د اوبو لی چرداله چې دا به د بر نه لاندې راځي. دغسې د ژبو مثال دی، ژبې هم داسې چې د کم قامونو ژبې نو هغه ژبه د هغې مورنۍ ژبه مې او کامي ژبه مې. دلته کې خو موږ لا یو بیل یو تناظر کې دا پیش کیږي چې کامي ژبه بیله ده او مورنۍ بیله ده. بیا داسې اصطلاحات د تحقیر یا د هغې ژبې د وقت کمولو دپاره چې دا علاقایي ژبې دي، حالانکه دنیا کې یو ژبه داسې نشته چې هغه علاقایي نه، خامخا به یو ژبه علاقم لري. خو هغه داسې تناظر کې دا اصطلاحات او دا ترکیبونه پیش شي چې مونږ هغه اورو نو مونږ دننه نه نفسیاتي طور باندې مونږ یو کمتری ښکار شو د دغه چې دا به واقعي ده. خو مطلب دا دی چې سبه بیل لقوامي ژبې مې او سبه علاقایي مې، حالانکه هره ژبه خپله علاقه لري. یو سیزم یو ژبه هم چې کوم دی د علاقې نه بغیر نه. بیا دې کې داسې ده چې دا خو شو لکه د دغه په بنیاد باندې، لکه د فطرت په بنیاد باندې، چېر په بنیاد باندې. بیا یو بل سیز دی چې هغه د مذهب په بنیاد کې مونږ وګورو. مذهب په بنیاد باندې هره ژبه چې کومه ده، هره ژبه صرف د پښتو خبره نه کوو، د دنیا ټولې ژبې چې دي نو قرآن دې ته نښې وایي. دا وایي د الله آیاتونه دي، رنګونه او ژبې ته دي. دا دې ته په قرآن کې الله آیاتونه وایي، نښې ورته وایي. نو بل دا شو، بل دې ته تاسو دا وګورئ چې کوم پیغمبر راغلی دی، نو هغه چې کومه لومبۍ خبره کړې ده نو خپله ژبه کې کړې ده او دا یې ویلي چې زما کومه نو کامیت شو ژبه. دا د مذهب په حواله سره ایون زمونږ نبی علیه السلام داغه د بوی ستم چې کوم دي دوه درجه دي. یو درجه دار چې هغه عربیان لپاره بای کې لګیا دی، بل درجه دار چې ټولي دنیا د لپاره داغه میسج دی. نو خپل کام له خپل ژبه په خپل مورنۍ ژبه کې کړی. دا نه دي کړی چې هغه وخت بهترینه ژبه فارسی وا، د تمدن او د تهذیب ژبه وا، خو هغه داسې نه دي کړی چې خپل خبره په دغه کې کړی، په فارسی کې کړی. خپل ژبه په هغه دغه کې کړی، په عربی کې کړی دا، او هغه خطرې کې سره خپل میسج رسول دی. نو د ټولو سیزون چې مونږ وګورو نو په نیچر په حوالی سره ژبه چې کوم دی دا ټیک ته جواز لري. او بل خبر دادا چې یو قوم کې اوس کس پیدا کیږي خو الله یې پیدا کوي کنه، خو باید په خپله خوښه خو نه پیدا کیږي کنه. پیدایش خو د چا په خوښه نه دی، ژبې د ژبې انتخاب خو د چا په خوښه نه دی. چې په کوم قوم کې ته پیدا کیږي نو ته چا پیدا کړې؟ زمونږ دا ایمان دی چې دا ټول کارونه الله کوي. الله چې تا په یو قوم کې پیدا کی او ژبه دل درکی، نو بیا خو کته د هغې نه سرغړاوې کې، نو د دې مطلب دا شو چې ته د قدرت یو دغه نه مانې. درېیمه خبره دا ده چې په دنیا کې بین الاقوام چې کوم قانون دی، الاقوام متحده، یو اینو، د ملل متحده لرویا، هغه هم ټولې ژبې مني په دغه کې چې کله. او دا ډېره عجیبه خبره ده چې په دنیا کې د مورنو یعنی د کامی ژبو حق چې کوم دی، د دې شاتم پس منظر کې چې کوم دی، نو زمونږ تاریخ پروت دی،
زمونږ ملک د پاکستان تاریخ پروت دی چې کله هلته کې یو جدوجہد شروع شو د کامی ژبې په حوالې سره چې بنګالی دی کامی ژبه شي چې دلته یو فیصله وشوه هغې وجه دا وه هغه څه الهامي یا داسې څه ریاستي دغه نو خو چې کله زمونږ ملک جوړ شو ویش شو نو داسې وو چې کومه زمونږ پړه لیکه طبقه وه هغه د سی پی یو پی نه راغلې وه نو د هغې ژبه اردو وه نو هغه دا باور وکړو چې چونکې مونږ یو ملک داسې حاصل کړو او دې کې چې کوم دی بنیادی کردار خو د سی پی یو پی او دا خو در چې تحریک هلته چلېدلی وو نو هغه دا وګڼل چې ګویا زمونږ دا ژبه چې کوم دی اوس کامی ژبه په کار ده زمونږ چې کوم بابای ملک دی بابای قوم دی قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نو هغه له هغې دا باور ورکړو چونکې هغه خپله ژبه خو ګجراتی وه نو دا هغه خو خپل ګروپ نو طبقه نه وه نو هغوی له دا ورکړو چونکې دا تحریک هم داسې چلېدلی دی چې دا یو دا پړه لیکه خلک دي نو دا ژبه اردو په کار ده د هغې خلاف مزاحمت وکړو بنګالیانو هغه وخت هغه او دا بیا مخکې تاریخ تاسو له معلوم ده چې د هغې نه څه جوړ شو او د هغې نه پس بیا په 1915 کې چې کوم دی دغه شو دا خواجه نظیم الدین زموږ وزیر اعظم و هم د بنګالو ګولۍ وچلېدی چې خلک مړه شو چې خلک مړه شو نو د هغې نه پس دی دا ومنله چې د پاکستان به دوه قومي ژبې یو به بنګالي یو به اردوی خو چې کله بیا د یو اویایم دا غمیزه راغه نو بیا چې کوم دی هغه هغه اردو بیا پرېښوده او هغه بنګالي خو لاړه نو مونږ د هغې نه پس دا جدوجہد کوو مونږ دا مطالبه کوو غوښتنه کوو چې دا زمونږ په هر حوالې سره مونږ سره سکینی دا زمونږ حق دی په هر دلیل په هر جواز او په کار دا چې څنګه بنګالي د کامی ژبه هغه وخت منلې وه اردو سره نو دې سره دی بلوچی سرایکی پښتو سندی پنجابی دا ژبې دیم دی پښتو دا ټولې دي کامی ژبې ومني دې سره به دې سره به څه کېږي دې سره به دا دا چې یو خدا یو قسم له احساس محرومۍ هغه دغه نه خلک راوځي او دې سره به ملک مضبوطیږي په هندستان کې تاسو دا وګورئ چې هندستان جوړ شو 12 ژبې چې کوم دی کامی ژبې وګرځېدې اردو پکې نه وه دا هغه وخت وزیر اعظم چې کوم نهرو هغه کې په خپل جواز اردو شامل کړ چې اردو بم پکې یو ٹھیک شو نو هغه سره خو هندستان لا فائدہ ملو شوی دی کمزور شوی خو نه دی نو دا چې کوم خلک دا خبرې کوي چې دې سره دا بالکل غلطی خبرې دي په دنیا کې په ټولو ملکونو کې چې کوم دی یو نه زیاتې ژبې چلیږي کامی ژبې دي زمونږ هم دا غوښتنه ده دا مطالبه ده یو آئینی جمهوری قانوني په اخلاقی هر حوالې سره چې زمونږه کامی ژبې چې کوم دی د علم دا حق ورکړي شي ډیره مننه د یو سوال په جواب باندې غي د تاریخ او د بنیاد نه تر دې دمه پورې چې کوم وختونه هغه موکړه چې کوم پوهه خلک دي هغه به یقینا په دې پوه شي فاران صاحب نه دا پوښتنه لرو د څو کتابو خالی کیږي هره زما خو کتابونه وصل راغلي تقریبا زما خو او وو اته کتابونه چاپ دي او د غزل مجموعه مه لا کلام چاپ ته 2012 کې صبح سو اباسی نیواړ مو واغشتو د صبحي ستبلې بیا زما چې کوم دی په د نظمونو کتاب چاپ ته وشپد خو په خار کې او د تحقیق کتاب می چاپ ته پښتو شاعري کې اساتيري تلميحات د تنقید کتاب می چاپ دی تنقیدی فیصلې تاسو کتلې دی هغه او د دې نه علاوه چې کوم دی تلخیص می یو چاپ ته د بچا خان چې کوم کتاب دی زما ژوند او جدوجہد د هغه اردو تلخیص چې کوم یونس کیاسی نن نه 15 کاله مخکې کړو اني مکه پاتې شی او چپټر دواغه کړو دا بیا ما کمپیوټر کو هغه چاپ ته د غونچی رسالې یو خاص نمبر هغه ما به ایډیټ کړی دی د رهبر رسالې یو نمبر او ماستر کریم هغه ما دا کړی دی او د دې نه علاوه چې کوم دی هغه دی دا څه کتابونه مې اوس چې کوم دی را روان دي او د دغه دویم ایډیشن اوس چاپ شي د یو شپه د خوب په خار کې بس ډیره مننه کوم د فاران صاحب په تلو تلو کې به راته غزل ډالی کوئ بیا به د هغې نه پس اجازه اخلو تاسو سره په یو پروګرام کې اړه زمونږ چې کوم دی نو هغه نه صبرېږي بل پروګرام له به هم مونږ تکلیف درکوو تاسو به راځئ ډیره مهرباني زه ګورم ډالی کوي ملګري سترګې په غزل چه غب روزی ما سره یو غزل تاسو نه خیر دی خیر دی خو په کلار راو کیدا با خا دا تاسو وی چې کوم یو غزل زای ورلو بس کړی زانون نه روزی اوس یا ایها الناس بس کای زانون نه روزی اوس یا ایها الناس دې زندانون نه روزی اوس یا ایها الناس بس کای زانون نه روزی اوس یا ایها الناس دې زندانونو نه راوځي اوس یا ایها الناس تاسو کې نشته څوک ملګری د اصحاب کهف تاسو کې نشته څوک ملګری د اصحاب کهف د دې غارونو نه راوځي اوس
یا ایوها الناس تاسو کې نشته څوک ملګری د اصحاب کهف د دې غارونو نه راوځی اوس یا ایوها الناس او دا نړۍ نه ده هیڅ لیواله د اوتار او مهدی دا نړۍ نه ده هیڅ لیواله د اوتار او مهدی دې داستانونو نه راوځی اوس یا ایوها الناس دا نړۍ نه ده هیڅ لیواله د اوتار او مهدی دې داستانونو نه راوځی اوس یا ایوها الناس او احترامات مو فکرونو سره لوبي وکړي احترامات مو فکرونو سره لوبي وکړي عقیدتونو نه راوځي اوس یا ایوها الناس احترامات مو فکرونو سره لوبي وکړي عقیدتونو نه راوځي اوس یا ایوها الناس او د احتجاج نارم استاسو تر درشلو راوړه د احتجاج نارم استاسو تر درشلو راوړه نور خکورونو نه راوځي اوس یا ایوها الناس او بس کوي ځانونو نه راوځي اوس یا ایوها الناس دغه غارون ناروز ایوس یا ایوها الناس ډیره مننه کوم ډیره شکریا د فیصل فاران صاحب چې موږ ته د مصروف ژوند نه سو غړای راکړو د خیبر اواز ټي وی خولاو ګرځیدا د خیبر ستوري پروګرام خولا یو په دوکړه زه یو ځل بیا خپل مرګرو ته خواس کوم چې د دې جبې صرف کا شاعر شاعر نه د دې جبې لا صرف پیدا شوی چې هغه به دا جبه په مخ کې بوزي زما ټولو عوامو ته ټولو پښتنو وروڼو ته دا خواست دی چې دې جبې لپاره دې کار وکړي تر یو بل ښه میلمه او بل ښې ویډیو پورې کیسر خاکیله ورکړئ اجازت د لوی الله په امان.